السلام علیکم دوستانو یو فقیر ته پسپک سپور ویلو باندې په یو خزه باندې ډیر سخت عذاب غواړی چې ویډیو وګورئ او د مکمل تفصیل نزان خبر کړئ نو دا ویډیو تر اخره وګورئ دوستانو تاسو به اوریدل وی چې صدقه رد بلا ده او صدقه د ډیرو بلاګانو مخه هم نیسی خو بیا هم که څوک یو فقیر ته هیڅ هم نه ورکوي خو د هغه رټل مناسب نه دي ځکه چې هغه خیر خیرات د الله په نوم غواړي نو که بدې ردې ورته وویل شي نو الله پاک به ناراضه شي همدغسې یو ډیره دردونکې او حیرانوونکي واقعات چې په سعودي عربستان کې مخې ته راغلي چې په دغه واقعه کې ویل شوي چې کله یو غریب بوډا د ډیرې ولږې نه د یو کور دروازه وټکوله دغه کور کې یوه ښځه وه چې راووته نو بوډا غریب ورته وویل چې د الله لپاره که د خوراک سوي نو راته یې راوړه ځکه چې زه ډیر زیات وږی شوی یم ښځې چې دا خبرې واورېدې نو ډیره غصه شوه او فقیر ته یې بدې ردې هم وویلې کله چې کور ته واپس تلله نو فقیر ورته بیا وویل چې د خدای لپاره زه د څلور ورځو نه وږی یم که هر څه د خوراک وي راته یې راوړه او فقیر دغه ښځې ته ډیرې دعاګانې هم وکړې خو ښځه کور ته په غوسه کې ننوته او د شپې نه چې کوم خوراک پاتې و او په فریج کې پروت و هغه یې راواخیستو او بهر یې فقیر ته په ځمکه راوغورځولو ورته یې وویل چې دا واخله او وخوره دغه خوراک چې مکمل په خاورو کې وغورځېدو ټول په خاورو کې خراب شو او د فقیر د خوراک نه هم وتلو دې نه پس ښځې دروازه بنده کړه او فقیر هم ډیر خفه شو او د هغه ځای نه یې مخه وکړه او روان شو په دغه شپه ښځې ښه په خوشحالۍ سره روټۍ وخوړله او چې نیمه شپه شوه د ښځې په خېټه کې درد پیدا شو خو چې کله یې هسپتال ته ورسوله نو معلومه شوه چې د هغې په خېټه کې یو ډیره خطرناکه رسولی پیدا شوې چې ډیره په تیزۍ سره خورېږي او غټېږي ډاکټران ډیر زیات حیرانو او ویل یې چې د دې رسولۍ عمر هم دومره نه دی یعنی تازه په خېټه کې را پیدا شوی نو دا بیا څنګه دومره زر غټه شوه او دومره خطرناکه شوه خو ښځه پوهېده چې دا ما سره ټول د هغه فقیر له وجې وشول ځکه چې هغه سره ما ډیره بده رویه کړې وه نو په دې وجه باندې هغه ډیره زیاته خپه او پریشانه وه دوستانو د دې واقعې نه موږ همدا درس اخیستلی شو چې هیڅکله هم یو فقیر او غریب رټل نه وي پکار نو الله پاک به هم نه ناراضه کیږي او فقیر به هم په خپله مخه لاړ شي د ویډیو د کتلو ډیره زیاته مننه کوم له نورو ښایسته ویډیوګانو او نوي معلوماتو لپاره درسره خان کلک چینل سبسکرایب کړئ تر بیا د الله پامان.